lion زمری زمری the lion and the mouse زمری او منګک زمری او منګک once یوزل یوزل once when a lion یوزل کله چې زمری یوزل کله چې زمری king پاچا پاچا the king of the jungle د ځنګل پاچا د ځنګل پاچا asleep اوده اوده was asleep اوده اوده و mouse منګک منګک a little mouse وړوکی منګک وړوکی منګک begin شروع کړي شروع کړي begin running up and down ښکته بره منډې شروع کړي ښکته بره منډې شروع کړي him هغه هغه on him په هغه باندې په هغه باندې awakened راویښ راویښ this soon awakened the lion دې سره زر زمری راویښ شو دې سره زر زمری راویښ شو huge غټه غټه who placed his huge paw هغه خپله غټه پنجه کېښوده هغه خپله غټه پنجه کېښوده on باندې اور د پاسه باندې د پاسه on the mouse په منګک باندې په منګک باندې jaws جامې جامې and open his big jaws او خپلې غټې جامې یې کولاو کړې او خپلې غټې جامې یې کولاو کړې swallow لوړ تیرول لوړ تیرول to swallow him چې هغه لوړ تیر کړي چې هغه لوړ تیر کړي pardon معاف کول معاف کول pardon o king معاف می کوي پاچا معاف می کوي پاچا cried چغه چغه cried the little mouse وړوکی منګک چغه کړه وړوکی منګک چغه کړه forgive معاف معاف forgive me this time دې ځله مې معاف کړئ دې ځله مې معاف کړئ never هیڅکله نه هیڅکله نه I shall never repeat it زه به بیا داسې هیڅکله نه کوم زه به بیا داسې هیڅکله نه کوم kindness مهرباني مهرباني and I shall never forget your kindness او زه به ستا مهرباني هیڅکله نه هیروم او زه به ستا مهرباني هیڅکله نه هیروم and او and who knows او چاته پته او چاته پته maybe کېدی شي کېدی شي I may be able کېدی شي زه قابل شم کېدی شي زه قابل شم you تا اور تالا تا تالا to do you a good turn چې تالا یو ښه بدل درکړم چې تالا یو ښه بدل درکړم days ورځې اور ورځو ورځې ورځو one of these days
په دې ورځو کې یو ورځ په دې ورځو کې یو ورځ tickled وخندل اور تخنیدل وخندل تخنیدل The lion was so tickled زمری ډیر وخندل زمری ډیر وخندل idea خیال خیال by the idea of the mouse د منګک په خیال پوری د منګک په خیال پوری help مرستا مرستا being able to help him د هغه د مرستې قابل شو د هغه د مرستې قابل شو پا پنجا پنجا did he lifted his paw نو هغه خپل پنجا اوچته کړه نو هغه خپل پنجا اوچته کړه go تلو اور تلل تلو تلل and let him go او هغه تلو ته پریهو او هغه تلو ته پریهو later روستو روستو sometime later لږ ساعت روستو لږ ساعت روستو captured ونیو اور نیول ونیو نیول A few hunter captured the lion لږو ښکاریانو زمری ونیو لږو ښکاریانو زمری ونیو tight وتړو اور تړل وتړو تړل and tied him او هغه وتړو او هغه وتړو tree ونی اور ونه ونی ونه to a tree یو ونی تا یو ونی تا they هغوی هغوی after that they went د دغې نفس هغوی لاړو د دغې نفس هغوی لاړو search په لټه کې په لټه کې in search of a wagon د یو ویګن په لټه کې د یو ویګن په لټه کې take بوزي اور بوستل بوزي بوستل to take him چې بوزي دی چې بوزي دی zoo چړیاګر چړیاګر to the zoo چړیاګر ته چړیاګر ته just was was just then نو وس بیا نو وس بیا little وړوکې وړوکې The little mouse happened to pass by وړوکې منګک تیروتو وړوکې منګک تیروتو plight حالت حالت on seeing the lion plight د زمري حالت چې یې ولیدو د زمري حالت چې یې ولیدو ran up رامنډه کړه رامنډه کړه he ran up to him هغه یې خواته رامنډه کړه هغه یې خواته رامنډه کړه not away پرې کول پرې کول and not away او پرې کړو او پرې کړو ropes رسۍ رسۍ the ropes رسۍ bound تړلې تړلې did bound him دی هغه تړلې وو دی هغه تړلې وو جنگل زنګل زنګل the king of the jungle د زنګل پاچا د زنګل پاچا right صحیح اور رښتیا صحیح رښتیا was I not right ما رښتیا نه وي ما رښتیا نه وي set
وی وی said the little mouse وی وړوکی منګک وی وړوکی منګک happy خوشاله خوشاله he was very happy هغه ډیر خوشاله و هغه ډیر خوشاله و help مرسته مرسته to help the lion چې زمري سره یې مرسته وکړه چې زمري سره یې مرسته وکړه moral اخلاقی نتیجه اخلاقی نتیجه small acts of kindness will be rewarded greatly د احسان د وړوکي عمل به ډیر ثواب میلاویږي د احسان د وړوکي عمل به ډیر ثواب میلاویږي Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.